ټولو ملګرو ته دا نصیحت د زړه د کومې نه دی چې اوس نور ډوب شي نو یویشتمه شپه به شروع شي اخرنۍ لس شپې هغه قیمتي شپې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د رمضان په دې اولو شلو شپو کې کله خوب کو کله مونز کو خو چې کله به دا لس شپې رالی نو بیا به یې ټوله شپه مونز کو و احیا لیله خپل کور والا به یې راپاسولی و وشد مئزره او ملا به یې وتړله عبادتونو ته نو دا لس شپې دي ګوره او لس هم کیدی شي دا نهی نه شپې چې ما ورته د الله عبادت نشو کولی نو کله به یې کوو قرآن کې الله دې میاشتې ټولې ته ویلي د ایام معدودات دا ټوله میاشت څه ده د یو څو د شمار ورځې دي نو چې د شمار په دې ورځو کې نهه ورځې پاتې شي نو بیا څه وایي د هغې باره کې او په هغې کې موږ بندګي د الله ونه کړو نو د زړه د کومې نه نصیحت دی چې د نن نه مقابله شروع کړي که څه کوتایي شوي یا که شوې ده اوس هغه کوتایي د هغې په ځای داسې کارونه وکړي چې هغه کوتایي ده ته الله معاف کړي تاجود دنه پاتې نشي د شپې مونځونه او زما امید دی انشاءالله چې تاسو به یعنی کم سې کم دوه درې پیرې قرآن خو ختم کړی په دې شلو ورځو کې امید دی نو اوس دوه درې ځل په دې شلو کې نو دوه درې ځلې اوس په دې لسو شپو کې ختم کړي بلکې دې نه زیات امام شافعي به په دې اخرنۍ شپو کې لسو شپو کې هره شپه کې یو پر قرآن ختمو هره شپه کې به قرآن ختمو ځکه چې هغه وي دا ورځې وي بیا پته نه لګي چې راځي او که نه د لیلة القدر شپه تا وګټله او تا پکې تلاوت وکړو لکه تا چې زر میاشتې تلاوت وکړو مونځ دې وکړو لکه زر میاشتې چې دې مونځ وکړو څومره فضیلت دی نو قرآن تلاوت له زور ورکوي خیر دی که دا مزدوري ده یو څو ورځې پرېږدی ډېر خو به نه خرابېږي که نه الا هغه چې یو سړی اوس داسې چې انتهایي مجبور هغه جدا مسله خو چې د کومو ملګرو وس کېږي او دا یو څو ورځې چوټي کولی شي د یو څو ورځې ځان د الله دپاره بندولی شي په عباداتو کې نو پکار ده او که نه کېږي نو بیا د دې مزدورۍ سره سره چې عبادتونه پکې وکړي داسې طریقه جوړه کړه چې دنیا پکې موشي او آخرت پکې موشي لیلة القدر شپه کېدی شي یویشتمه وي نننۍ شپه یا دویشتمه یا دیرشتمه څلېرشتمه هر شپه کېدی شي راته فایده ذکر کړه ځکه چې بعض علما وایي او دا ډېر تحقیقي قول دی چې لازم نه ده چې دا طاق به د یو نه رارواني کله دا طاق د لاندې نه هم کېدی شي لکه چې د لاندې نه حسابوي نو طاق عدد دیرشم راځي بیا پسې کم راځي اتیشتم نو شپږیشتم څلېرشتم او دویشتم کله داسې هم راځي او کله د بری نه هم راځي نو موږ په دغه نهو شپو کې یو درې څلورو ته پراته یو په هغه درې څلورو کې هم بیا ویشتمې ته ډډه لګولي زموږ دې کارونو ته ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه الله ولیده لیلة القدر دا شپه یېره کړه چې په دې ټولو شپو کې کوشش وشي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته بیا څه وایي چې کله هغه شپه ته الله یېره کړه که نه نو بیا ورته څه وایي وایي په دې اخرنۍ لسو کې لټوي اخرنو لسو کې لټوي ځئ نو لټوي څه مطلب دی چې یویشتمې ته کېنئ یا صرف یویشتمې او دیرشتمې او پنځه ویشتمې ته کېنئ اخري لس یادې کړي اخري لسو کې لټوي نو هر قسمه عبادت چې کولی شئ ویکې تلاوتونه د قرآن ترجمه تفسیر عبادات مونځ او دس صدقې زکاتونه اعتکافونه جړاګانې الله ته عجزي الله ته چې الله پکې په موږ باندې رحم وکړي نو دا کوشش د نن نه شروع کوي اوس دا چې نور ډوب شو بس دا شروع شو دمه شو نو الله دې موږ له طاقت راکړي په دې کې د عبادت کولو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد